مهم پیښو سرټکی د کومانډي ځواکونو د خوشکېدو په صورت کې د طالب زندانیانو خوشکېدل ملي امنیت شورا وایي چې د طالب زندانیانو خوشکېدو لپاره پخوانۍ برنامه ده او په اړه هیڅ بدلون نه دی راغلی. افغانستان کې د امریکا له لورې تېروتنه کول د ناخوالو لامل ورته ویل کېدل. حامد کرزی وایي چې د امریکا شل کلن حضور تېروتنې کړي دي او دا تېروتنې د اوسنیو د ستونزو لامل شوي دي. ازبکستان ته تلل د لس کلنې وارداتي برېښنا تړون لاسلیک کول. حنیف اتمر ازبکستان ته د خپل سفر په ترڅ کې صادراتي برېښنا تړون لاسلیک تر څنګ سولې په اړه باندې هم خبرې کړي دي. سلام، ستړي مشئ، زموږ د نن ورځې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه د بین الافغاني خبرو پیلېدو لپاره د خوښۍ څرګندولو سره سره چې د پخلاینې عالي شورا او د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له لورې ترسره شوي وي، د ملي امنیت شورا اوس ویلي دي چې د طالب زندانیانو خوشې کېدو لپاره برنامه کې هیڅ ډول بدلون نه دی راغلی او د پخوانۍ برنامې پر بنسټ به خوشې کېږي. د ملي امنیت شورا ویان په خپل ټویټ کې ویلي دي چې تر څو پورې طالبان حکومتي کمانډویان له بند څخه خوشې نه کړي، افغانستان حکومت به 300 تنه پاتې زندانیان هم خوشې نه کړي. د جاوید فیصل پر خبره ټاکنه اوس مهال د طالبانو په لاس کې ده، اوس دا ډله باید ریښتیني ګامونه په ځانګړې توګه د زندانیانو خوشې کېدو او د بین الافغاني خبرو پیلېدو لپاره زمینه برابره کړي. امریکا په افغانستان کې د سترو تېروتنو لامل شوې ده او دا تېروتنې د افغانستان د اوسني وضعیت او ستونزو لامل ویل کېږي. حامد کرزی د العربیا خبری شبکې سره په خبرو کې ویلي دي چې امریکا باید د تروریزم پر وړاندې مبارزه هغه ډول چې کړې وه مدیریت نه شوی کړی. کرزی چې وړاندې هم د امریکا ضد یوه څیره باندې مشهوره وه، ویلي دي چې افغانستان کې د تروریزم پر ضد د امریکا جګړې دلیل چې په شلو کلونو کې کړي یوازې زیانې افغانانو ته اوښتی، کلي او بانډې پکې ویجاړ شوي او امریکایي ځواکونو د افغانانو په نیولو کې پراخه لاس درلودلی دی. دا په داس حال کې ده چې د امریکا ولسمشر ویلي دي افغانستان کې د خپلو ځواکونو شمیر تر نومبر میاشتو پورې 15,000 څخه کموي. افغانستان کې د امریکا شل کلن شتون بیا هغه موضوع ده چې امریکایي چارواکو او د دې هېواد د سناتورانو ترمنځ ګرمه شوې موضوع ورته ویل کېږي. د امریکا له لورې جدي تېروتنې شوې دي. دا هېواد چې افغانستان ته د کومې موخې لپاره راغلی و پرې عمل یې ونه کړ. د تروریزم پر وړاندې د دې هېواد جګړې د افغانستان خلکو لپاره ډېر زیانونه واړول، د افغانستان خلکو لپاره ډېرې ناخوالې راولاړې کړې. هغه ډول چې دا جګړه د امریکا له لورې مدیریت شوې وای مدیریت نه شوه. دا هېواد د تروریزم پر وړاندې جګړه کې سترې تېروتنې ترسره کړې دي. افغانستان او ازبکستان د برېښنا استولو لس کلن هوکړه لیک لاسلیک کړ. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست محمد حنیف اتمر ازبکستان ته د یو پلاوي په مشرۍ تللی دی او د دې هېواد بهرنیو چارو وزیر عبدالعزیز کاملوف سره یې لیدلی دي. یوه میاشت وړاندې برېښنا اعلان وکړ چې تاجکستان کې د اوبو د کمښت د امله افغانستان ته د برېښنا صادرات له 350 میګاواټ څخه 40 میګاواټ ته کموالی موندلی دی او د هېواد شمالي ختیځو ولایتونو او پلازمینه کابل برېښنا باندې اغیز کړی دی. بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلی دي چې د برېښنا استولو د پلخمري د سرخان برېښنا خط له لارې افغانستان ته واردېږي. په خبر پاڼه کې همدارنګه راغلی دي چې ازبکستان او افغانستان خپل سوداګریزو تبادلو کچه له 600 څخه 1 میلیارد ته رسوي. ازبکستان ته د اتمر د سفر بله موضوع هم د سولې په اړه سیمه ایزه اجماع ده. بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې همدارنګه د سولې په اړه باندې د ازبکستان او افغانستان ترمنځ خبرې هم پر دې موضوع باندې شوې دي. ولسمشر غنی د فرانسې ولسمشر سره تلیفوني خبرې کړي دي. دوه اړخیزې اړیکې د سولې بهیر د طالب
پاتې زندانیان خلاصون له هغو مواردو څخه دي چې دواړو هیوادونو ولسمشرانو پرې بحث کړی دی. امانوئل مکرون د افغانستان سولې بهیر څخه د فرانسې ملاتړ په اړه ویلي دي چې یاد هیواد تلپاتې سولې ته د رسېدو لپاره د افغانستان دولت او خلکو څخه خپل ملاتړ ته دوام ورکوي، او دغه راز افغانستان سره به د کووید-19 پر وړاندې د مبارزې په برخه کې هم مرسته وکړي. فرانسه د استرالیا په خوا کې هغه هیواد دی چې د یو شمیر طالب بندیانو خلاصون مخالفت یې کړی دی، خو په ظاهره د افغانستان دولت له دې هیواد سره د نورو طالب بندیانو خوشی کولو په اړه هوکړې ته رسېدلی دی. د مصالحې عالي شورا مشر او د هیواد بهرنیو چارو وزارت بیا ویلي و چې روانه اونۍ کې به طالب زندانیان خوشی کېږي، د سولې خبرې به هم پیل کېږي. د پروان خونړیو سیلاونو راوتلو نه درې ورځې په تیرېدو سره تر اوسه پورې هم کورنۍ خپلو خپلوانو جسدونو پیدا کېدو لپاره په لټه کې دي. دوی د خټو لاندې د خپلو قربانیانو راوستلو لپاره د کارونو سکوالي څخه په نیوکې سره وایي چې اړ شول خپله لاس په کار شي. د پروانیانو سختې ورځې، هغه کورونه چې هر څه یې له ځمکې سره یو شوي دي. دغه کس له سیلاب وروسته ساعتونو څخه دردونکې کیسه لري. د سې شنبې شپې سیلابونو یو تن قرباني پرون سهار د ویجاړۍ له لاندې څخه پیدا شوی دی. همی جسد را که دین روز کشیدیم، دیگه خانمش زنده است، دیگه خودش هم دین روز شوهرش پیدا شد مردش، دیگه یک بچه یکش مردش دین روز از پشت دیوار پیدا شد، دیگه کل اعضای فامیل ازی نمیفهم که 6 نفر است 7 نفر است غیر مسیاسر دیگه کلش مرده. دوی په خپل هم لاس په کار شوی دی، او هغه خونه چې له خټه او نورو توکو څخه ډکې دي د لاسونو په مټې پاکوي. نیوکه یې د پاکوالي وسایطو کمښت دی. صرف دولت کومک کرده، سرک براده صاف کرده، بس و خلاص. تا بالا که هیچ کدام صورت نگه، فقط علم قیادو تا بلدوزر آمده نمی سرک باز کرده رفته. خود پروان ولی از دول کمکاری نمانی وایی ټولې حکومتي ادارې زیانمنه او قربانیانو ته د رسېدنې او د ښار پړاو په پړاو پاکوالي په هڅه کې دي. اوسوق اداره داریم کې اوجا دروس کمیته اصرار جناب شاروار صاحب و رئیس صاحب انجری وزارت دفاع و از قوی کار از حوادث اما نهادها به خصوص رضاکارا وجود دارن. آن جایی که مشکل ماشینری باشه قطعا مایده نداریم و قبول آن میکنیم. د چاری کارخار بلې سیمې ته ځو. دغه کس چې د خپلې کورنۍ لس غړي د همدغې ویجاړې لاندې له لاسه ورکړي دي دردونکې کیسې لري. د یو کلن لمسي جسد د خاورو لاندې موندلی دی، خو لا هم د کورنۍ درې غړي یې لا درکه دي. نافادي 3 نفر، یک دانه بچه که کمکده 13 ساله است یا 12 ساله دخترم. یو شمیر هم له درې ورځو وروسته د خپلو عزیزانو نه موندلو له امله ناهیلي شوي دي. اگر یا دریافت کنن از ما دیگه امید خلاص شد، به خاطر که شفاخانه را پالیدیم نیافتیم او هیچ را هر چین وکیل صاحب ما همه جا بود که ما همه جا را خیلی پالیدیم نیافتیم. پروان که دسته شنبه شپه سیلابونو دی بیجاری دو پرختیا دوم روا چه تردامه حالا هم سیمه ایز چارواکی ندی بریالی شوید صد قربانیان و مالی زیانونو کورون و تاسیسات و زیانونو پر کرا معلومات را طول پری. ځکه چې د دوی په خبره لا هم یو شمیر قربانیان د ویجاړۍ لاندې باقی پاتې دي. بیا هم په پروان تم پاتې کېږو. په پروان ولایت کې د سیلاونو له امله زیان لیدونکو ته د مرستو تر سره کېدو سره په دې ولایت کې ځینې زیان لیدونکي وایي چې تر اوسه پورې هیڅ مرسته تر سره شوې نه ده. ورته وخت کې داوطلب مرسته رسوونکي په دې ورځو کې پلازمینه کې د پروان ولایت زیان لیدونکو ته د مرستو د ټولېدو لپاره لاس په کار شوي دي. دا ځوان داوطلب له پانګوالو، حکومت او نړیوالې ټولنې څخه غواړي چې سیلاب ځپلو او قربانیانو ته د مرستو رسولو بهیر چټک کړي. د پروان مرکز د مرستو ترلاسه کېدو لپاره اوږده صفونه. پروان کې د سیلاب ځپلو لپاره د ډیری مرستو سره سره بیا هم ډیری کسانو دې مرستو ته لاسرسی نه دی موندلی. د مرستو ویش څرنګوالي څخه ناخوښ دي. ادا لري چې د مرستو ویشلو بهیر کې خپلوي ترسره شوې ده. خانه نه دالم بشینم، کالا نه بپاشم، شو که میشه کالا خواه پرون که میتکارم، چپ لخ نه پای کنم،
بیگام خرچ آوردم به مکسه ندادین نیالیم در سرایی و پیان در سل برده خانه ما بود کراییم شش تا بدیم او را حالا چار تا پنج داشته کن برفتیم خانه خوشی بیادر مامو جگه اکششتیم حال نه یو میافم نه نان میافم نه کالا میافم که بپوشیم برو خانه قوم و وکیل از ای کو کار در برنج روغن پر است در نوبت استاد هستیم کلش واسطه بوزیست هغه څه چې په پروان کې سیمه ایز چارواکي نه مني د پروان والی ټینګار کوي چې په زرګونه ټنه مرستې شوې دي او دا بهیر دوام لري امروز ما برای 457 فامیل سروی شده که سروی یقینی شده از طرف مؤسسات ملی و بین المللی و ریاست آمادگی مبارزه با حوادث ولایت پروان مواد خوراکی و غیر خوراکی را که شما در جریان هستید توزیع میکنیم دلته په کابل کې د یوالي تر شعار لاندې کاروان د پلازمینې په بیلابیلو برخو کې ګرځي تر څو د پروان سیلاب ځپلو لپاره مرستې راټولې کړي حادثاتی که در شمال کشور در ولایت پروان و کاپیسا و پنجشیر پیش آمده یک کمپاین عاجل ضروری را برگزار کردیم که در اینجا ما در حدود شاید یک مقدار پول باشه تا فعلا تعدادش معلوم نیست و مواد غذایی جمع آوری کردیم لباس فرش بود جمع آوری کردیم اینطور نیست که کسایی که در این کمپاین هستن افراد متمولی باشن و توانایی مالی زیادی داشته باشن خیلی از افراد کسانی هستن که شاید محصلینی باشن که به مفیس دانشگاه خودم ضرورت داشته باشن اما در این مرحله وقتی که هموطنش نیاز به کمک داره با کمال میل خود رسانده و کمک میکنه یو نقدی پیسې ورکوي او بل ډوډۍ او کالی څو د پروان بیموره شوي ماشومانو ته مرسته وکړي چند بسته آب معدنی و یک چند دست لباس که تانیست مورا شخصا آماده بکنیم و برای برادرها و خواهرای پروانی خود به قسم تحفه و هدیه ناچیز برگ صد تحفه درویش تقدیم بکنیم بعد از واقعه دلخراشی که در پروان اتفاق افتاد من فکر میکنم که قلب تمام افغانها را به درد آورد و این احساس در همه به وجود آمد که باید بالاخره به یاری هموطنان خودشان در پروان بشتابند ما هم قطره ای از این دریایی هستیم که دریای سخاوت که به سمت پروان جاری شده همینطور که ما خودمان فرزند داریم و دوست داریم که اینا در آسایش باشند راحتی باشند سعی کردیم که وسایلی که همین اشتوکا و طفلان لازم دارن برایشان بیاریم که څه هم دا مرستې چې درې ورځې وړاندې پروان ولایت کې سیلابونو دار ندار یې ترې اخیستی دي بسنه نه کوي له نړیوالې ټولنې او ملګرو ملتونو څخه غواړي بې ځایه شویو څخه ملاتړ وکړي په پروان ولایت کې وحشتناک سیلابونو بیا انساني او مالي زیانونو ټول ویرولی دي د داوطلبو ډلو تر څنګ د حکومتي چارواکو پښه هم تر چاریکاره پورې ورسوله د مخابراتو وزارت سرپرست هم وړ مورز د سیلابونو له ځینو سیمو څخه لیدنه وکړه او زیان لیدونکو کورنیو سره یې نقدي مرسته وکړه او ژمنه یې وکړه چې ډېرې مرستې ورته برابروي تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو په دې اونۍ کې د زندانیانو د تبادلې بهیر پای بیا هم ښه راغلاست د افغانستان په ډیری ولایتونو کې سیلابونو راوتلو سره ډیری ښاریانو ته زیانونه اوښتي پروان ولایت کې ډیری ښاریان له دې څخه چې ډیری قربانیان یې لاس ورکړي کورونه یې ویجاړ شوي لا هم مرستو ته پرتمه دي دا چې مرسته ورته رسېدلې که نه دوی نیوکې پر دې دي چې لا هم مرستې ورته نه دي رسېدلې په دې اړه باندې بحث کوو پیښو ته د رسنې په چارو کې د دولت وزارت ویاند تمیم اعظمي راسره په بحث کړي اعظمي صاحب ډېره زیاته مننه کوم په لومړی کې چې وخت مو راکړی غواړم وپوښتم پروان ولایت کې د سلاو خونړیو سلاونو ډیری زیانونه واړول څومره مرسته اوس مهال هلته شوې ده ځکه ښاري اوسیدونکي نیوکې پر دې کوي چې لا هم مرست نه دي شوي ورسره خدمت شما عرض بکنم که وضعیت پروان سیلاب هایی که به پروان سرازیر شد دور از تصور و غیر قابل پیش بینی بود در عین حال بی پیشی نبود از او خاطر اما قسمی که شما در جریان هستین از روز چهارشنبه که این اتفاق افتاد تا دو ساعت یا سه ساعت وضعیت را اداره محلی مدیریت کرد ما با تماس بودیم هر لحظه برداشت همی شد که دیگه از توان اداره محلی بیرون شد شخص وزیر سبازم پروان شدن این حرفایی بود که من بار مطرح کردیم همین اکنون هم در میدان وردک جناب وزیر سب تشریف دارن که اونجا هم مدیریت شد وضعیتش در ولایت پروان ما 4000 نفر از روز چهارشنبه به این طرف غذای تب شده توزیع میکنیم آب مدنی که از نیازهای ضروریشان است اولیشان است
همچنان برای 1057 خانواده دیر و صبح جمعه روند توزیع مواد غذایی و غیر غذایی آغاز شد. از میان 1057 خانواده 600 خانواده مربوط به ولسوالی شنواری، سیاگرد، اگر اشتباه نکنم غربند به اینا میشه و مرحله انتقال تمام است. توزیع عملا در این ولسوالی هم تحت ریاست رئیسای کمیته های مبارزه با حوادث ولسوالی ها که ولسوال صاحب ها هستند قرار داره و توزیع شده است. در حال حاضر هم ما به شهدایی که از یادسب ناشی از یادسب بود مبلغ 50000 افغانی برای هر وارث شهید توزیع کردیم. تا کنون برای 60 نفر شهید ما پول نقد را برای وارثینشون توزیع کردیم. مبقی هم جریان داره. پختنه داد دیگه خلق نیو کر هم داد دیو سدون که چی مرست شوی لا تر اوس پر دوی تنه دی رسیدلی، یعنی رونتیا پک نشتا یا هم حالت دی دوی پر خبره چی خپلوی پک پالل شوی دا. ببینین انتظار مردم تا نیازهایشان فرق میکنه. یک کسی که کاشانه امکانات خانیش از دست داده، عزیزایش از دست داده، توقع و انتظار از او آنچنانی است که ما او ظرفیت را نداریم. ما اداره ما کل پرسنل کاری ما در سطح افغانستان 383 نفر است و توقع 32 میلیون نفوس در افغانستان از 382 نفر است که باید برای وضعیت اضطراری رسیدگی بکنند. این غیر عقلانی است به باور ما و ما تجربه‌ای که در اداره دارم. اما جای خوشبختی است که برای ما مؤسسات ملی و بین‌المللی، کمیته های ولایتی مبارزه با حوادث، اعضای کمیته ها که باید های دومی وزارتخانه که در کمیسیون عضو هستند، اینا در کنار ما هستند. دوش و دوش هم فعالیت داریم. ما از این استودیو از تمامی مؤسساتی که با ما همکاری کردند و تا در حال حاضر هم همکاری دارن، از بنیادهای خیریه، از احزاب سیاسی تا اجتماعی فرهنگی که می اکنون در ولایت پران فعالیت میکنم سپاسگزاری میکنم، از نهادهایی که با ما حکومتی که اعضای کمیته هستند، از ولی صاحبا که واقعا کمیته را مدیریت خوب کرده رستن. اما چیزی که بسیار مهم است برای فعلا برای ما رسیدگی برای نیازهای اولی اوید کسایی که وضعیتشان اضطراری است. اینال در اینجا هم افرادی است که خانه‌هایشان قسمان تخریب است، هم کلا تخریب است. افرادی است که در برخی نواحی شهر چارکار آسیب کمتر از اون ناحیه‌ای دیدن که شهدا بیشتر است. ما تارگت ما اولویت ما اونمو خانواده هستند. کسایی که قسما تخریب هستن توقع دارن که به همو پیمانی که رسیدگی به اونمو افراد اشخاص میشه به اینا هم شوه. یک مقدار غیر واقع بینانه است. مثلا ما تلاش میکنیم که اونمو فامیلایی که بیجا هستن، سرپناه ندارن، بی سرنوشت شدن، به اونا رسیدگی بکنیم، پاسخگویی بکنیم و اونا را به ساحات مسئول انتقال بدیم. از تیمای عملیاتی شروع تا تیمای توزیع و سروه مواد عملا در ساحه هستن که شما در جریان قرار دارین، همکارا در ساحه هستن، از شما هم از ما هم. عزیمی صاحب پختنه داده چه حالتم په پروان کې خبر دی کی چې بعد اول دقیقه شمیره پیدا کړل شي ورستم رستر په دې وضعیت کې چې حالت خلک نه کور لري نه د خوراک لپاره څه لري شپه ورځ په لوګ باندې تیروي دقیقه شمیره پیدا کړل لپاره کار باید وشي او کنه مرسته به تر سره شي. ببینین ما سروی را کنار گذاشتیم. حال مرحله نیست که ما خانه به خانه سروی بکنیم. وقتی که سروی ختم میشه باز کمک بکنیم این عقلانی و منطقی نیست. ما کار اساسی ما برای فعلا پاسخگویی به اون فردی است که خانش از دست داده، امکاناتش از دست داده و به غذا ضرورت داره. ما بدون از اینکه از او تمنای تذکره بکنیم، از او تمنای هویتش بکنیم که در این محل زندگی میکردی نمیکردی، این برای ما معیار نیست. فردی که اونجا بی خانه شده، بی جا شده، اونمون معیار است. مواد خود را توزیع میکنیم. البته به خاطر تامین شفافیت اینجا تمامی اعضای کمیته حضور دارند، از نهادهای مردمی، شورای انکشافی، جامعه مدنی، جوانان، روحانیون شروع تا نهادهای حکومتی و مؤسسات دخیل هستند. اگر ما با توجه به این مسئله هم تلاش کرده رسیم که شفافیت را در نظر بگیریم تا از فساد جلوگیری شود. اینجا نگرانی ها وجود داره. خانواده است که میان میگن ما 5 شهید دادیم، نه آثار از شهید داریم، نه هم تذکیره در اختیار دارن. درکشان میکنیم. شهدایشان هنوز هم برخی را در زیر آوارها گیر موندن و در این حال در خانهشان هیچ چیز باقی نمونده، نه کاغذی، نه فرشی، نه قالینی که ما از او یک چیزی را پیدا بکنیم که اونا واقعا متضرر هستن. به او اساس ای برای همکارای ما برای آیندهشان مشکل ایجاد میکنه. با توجه به همیام هدایت سری جلالت ما رئیس جمهور همی است که شما پاسخ بدین برون فردی که نیاز داره. ما عملا این کار ما در ولایت پروان جریان داره، نه تنها در پروان، در 13 ولایت دیگه هم که همی اکنون
کمیته ولایت مرزه به حوادث میدان وردک را وزیر دولت در امور رسیدگی به حوادث ریاست میکنه، شما میتونین اونجا تماس بگیرین و در تماس باشین. میدان وردک، لوگر، کاپیسا، پنجشیر، ننگرهار، کنر، نورستان، خوست، همه از اینا در این سیلاب‌های اخیر آسیب دیدن، اما میزان آسیب دیده‌ها فرق میکنه. پروان فاجعه عظیم انسانی بود که ما تلفات بی‌نهایت زیاد و بی‌پیشینه داریم. کاپیسا به همین ترتیب که پس از پروان آسیب بیشتر دید، میدان وردک به همین ترتیب، ولایات دیگه بیشترین آسیبی مالی را دیدن، خسارات هنگفت مالی را متحمل شدن، مثل نورستان و خوست. ما 15 میلیون افغانی را به ولایت پروان به استثنای که 7 میلیون در گذشته بود اختصاص دادیم، عملا این در ولایت پروان روز چهارشنبه ارسال شد. څومره مرسته بیا تر اوسه پورې تاسو لاسته راوړلې د نړیوالې ټولنې بنسټونه لري تر څو کولی سئ دغه دیارلس ولایتونو کې زیان لیدونکو ته ورسوئ؟ ما ببینین، قبل از اینکه به شاهد سیلاب ها باشیم، پلان مدیریت سیلاب ها را در زمستان نهایی کرده بودیم، کنفرانس خبری داشتیم که شما در جیجان قرار دارین. مبلغ 600 میلیون افغانی را ما اختصاص به تطبیق پلان در هماهنگی با سایر ادارات همکار داده بودیم. از اونمو پول هنوز هم به مصرف میرسد، پلان تطبیق شده است. 15 میلیون افغانی را برای کسای اختصاص دادیم که اونا شهدای ناشی از سیلاب ها هستند، مجروحین ناشی از سیلاب ها هستند در ولایت پروان و متضررین خانه هایشون کلا تخریب است. 500 خانواده در شهر چارکار متضرر از سیلاب های اخیر است. در ولایت کاپیسا 7 میلیون از در همین ولایتی که من پیشتر فهرست کردم از 5 الی 7 میلیون افغانی قبلا ما ارسال کرده بودیم. به ولایت پروان، کاپیسا، پنجشیر، میدان وردک، لوگر و همچنان ننگرهار برای 5000 خانواده مواد غیر غذایی اختصاص داده بودیم که عملا در مرحله انتقال قرار دارند. پروان تقریبا تکمیل است و مواد غذایی و غیر غذایی ما به میز 14 ولایت فعلا جریان داره. شما میتونین تماس داشته باشین. ډیر زیات مننه کوم. پیښو ته د رسیدنې په چارو کې د دولت وزارت وین تمیم عظمي چې بحث کوم ګډون وکړ، کور مو ودان. تشکر. د خبرونو دوام پاتې. طالب زندانیان به د روانې اونۍ تر وروستیو پورې خوشې او بین الافغاني خبرې به پیل شي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست حنیف اتمر وایي چې د بین الافغاني خبرو پر وړاندې ټول خنډونه لرې کړل شوي دي. اتمر د افغانستان نړیوالو ملاتړو څخه غوښتي دي چې پر طالبانو باندې فشار راوړي تر څو بین الافغاني خبرې پیل او اوربند وکړي. د ده پر خبره دوامدار اوربند په اړه بین الافغاني خبرو لومړنی پړاو پر بحث وشي. بل لوري یک تلویزیون ته سرچینې وایي چې هیبت الله اخوندزاده د طالبانو په مشرتابه کې د یو خپلواک ریاست او نوی صلاحیتونو د بین الافغاني خبرو تر نامه لاندې جوړ کړی دی چې د خبرو ځای د ټاکلو او همدارنګه د دوحې هوکړه لیک پلي کېدو مسؤلیت پر غاړه لري. د همدې اونۍ په لړ کې د بین الافغاني خبرو پیلېدو لپاره هیله من دي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي د سولې بین الافغاني خبرو پر وړاندې تقریبا ټول خندونه لرې شوي دي او خبرې به ډېر ژر پیل شي. د حنیف اتمر په وینا د راتلونکو څو ورځو په لړ کې د طالب بندیانو بلې ډلې خلاصون سره د سولې پر وړاندې وروستی خنډ لرې کیږي. موږ د بل هر وخت په پرتلې سره د سولې خبرو ته نږدې شوي یو. موږ په دې برخه کې د پرمختګ په اړه راتلونکې اونۍ کې ډېر خوشبینه یو. ټول هغه خنډونه چې د خبرو پیلېدو پر وړاندې شتون لره لرې به شي. د افغانستان دولت په بشپړه توګه یوې سیاسي حل لارې ته ژمن دی. د طالب بندیانو دغې ډلې خلاصون سره به د سولې پر وړاندې وروستي خنډونه لرې شي. زموږ مرکچي پلاوی چې ټول سیاسي او مدني لوري پکې شامل دي د مذاکرې لپاره چمتو دي. دوی ویلی سن چې بندیان که خلاص شي بین الافغاني مذاکراتو باندې دیږوالی ژر راشي، خو دا نسم ویلی چې په راتلونکې هفته کې به وي، ځکه چې دا په دواړو طرفو پورې اړه لري چې دواړه طرفونه به یو وخت تعینوي، په هغه وخت باندې به بین الافغاني مذاکرات کېږي. اتمر دغه راز احتمال ورکوي چې د سولې خبرو په لومړي پړاو کې کیدای شي ننګونې شتون ولري، خو ټینګار کوي چې د افغانستان دولت هڅه کوي څو د خپلو نړیوالو ملاتړو سره د دولت اساسي کرښې او تیر شل کلن ارزښتونه له طالبانو سره د بس چورلیز جوړوي. د دولت اصول دا دی چې افغانستان باید په یو خپلواک، متحد او د ځمکنۍ بشپړتیا لرونکی وي او حکومت او اساسي قانون یې د ډیموکراسۍ ممثل وي او د بشري حقونو، د ښځو حقونو او په افغانستان کې د لږکیو حقونه تضمین شي. په دې هیواد کې باید د نظام ډول باید د خلکو لخوا وټاکل شي او طالبان هم باید د خلکو رایې ته درناوی وکړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست دغه راز د افغانستان نړیوالو متحدینو څخه غواړي چې پر طالبانو فشار راوړي څو د بین الافغاني خبرو پیلېدو څخه مخکې انسان دوستانه اوربند ته غاړه کیږدي.
د محمد حنیف اتمر په خبره د بین الافغاني خبرو لومړی اجندا به د دایمي اوربان په اړه بس وي. بل خو طالبانو د بین الافغاني خبرو په نوم یو نوی ریاست جوړ کړی چې مسؤلیت د بین الافغاني خبرو د ځای ټاکل کېدو د خبرو اجندا د افغانستان حکومت پلاوي سره مستقیمې خبرې او دغه راز د بین الافغاني خبرو د احتمالي هوکړه لیک پلي کول دي. د نوي ریاست مشري شیر محمد عباس ستانکزی پر غاړه لري او د طالبانو مشرتابه دغه ریاست ته د بشپړ پلي کولو صلاحیت ورکړی دی. ورته مهال روسیه د افغانستان دولت د بندیانو د تبادلې د هر څه ژر پای ته رسېدو او له طالبانو سره د مستقیمو خبرو پیلېدو ته رابولي. موږ له کابل څخه غواړو څو هر څه ژر د بندیانو د تبادلې بهیر پای ته ورسوي او له وسلوالو مخالفینو سره مستقیمې خبرې پیل کړي. له دې سره ټینګار کوو د افغانانو خپلمنځي خبرو پیلېدو کې هر ډول ځنډ په دې هېواد کې د وضعیت حل او فصل لپاره د نړیوالو هڅو د کمزورتیا لامل ګرځي او په دې هېواد کې سولې ته د رسېدو لپاره د افغان چارواکو لیوالتیا تر پوښتنې لاندې راولي. هغه څه چې د افغانستان دولت او طالبان تر اوسه پورې پرې هوکړه لري د مذاکراتو د ترسره کولو لومړی پړاو د قطر په دوحه کې ترسره کیږي. د آلمان، ناروې، ترکیې، جاپان او څو نورو هیوادونو هم د خبرو بل پړاو څخه د کوربتوب لپاره لیوالتیا ښودلې ده. د کندهار سپین بولدک ولسوالۍ کې د سړک غاړې ماین چاودنې په ترڅ کې دیارلس تنه یو کورنۍ غړي وژل شوي. په کندهار کې سیمه ایز چارواکي وایي چې تیره ورځ د ډاټسن ډوله موټر چې کورنۍ دیارلس تنه غړي پکې ول د سړک غاړې ماین چاودنې سره برابر شوی چې ټول سپاره کسان پکې وژل شوي دي. د سیمه ایزو چارواکو په خبره پنځه مېرمنې پنځه ماشومان هم د پیښې قربانیان دي. تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو. په پلازمینه کې د ښوونکو بستونو ګمارونو لپاره ازموینه اخیستل. بیا هم ښه راغلاست. د اسلامي جمهوریت څارونکې ادارې د کرونا بودیجې د هایفو مایل پر تړاو باندې څو تنه لوړ پوړي چارواکي لوی څارنوالۍ ته ورپېژندلي دي. دا اداره وایي چې د کرونا بودیجې په ولایتونو کې د دولتي لوړ پوړو چارواکو له لورې هایفو مایل شوي دي او په دې اړه باندې څو تنه لوی څارنوالۍ ته پېژندل شوي. خو دا اداره وایي چې په دې اړه باندې پلټنې روانې دي. هر هغه چا چې دا بودیجه هایفو مایل کړې وي عدلي او قضایي ادارو ته به ور وپېژندل شي. په دې اړه باندې بحث کوو د اسلامي جمهوریت څارونکې ادارې د اطلاعاتو او اړیکو برخې مشر فیروز بشری را سره په بحث کړی. بشری صاحب ډېره زیاته مننه کوم لومړی کې چې وخت مو راکړ. غواړم وپوښتم ستاسو ادارې د کرونا سره د بودیجې د هایفو مایل په اړه باندې پلټنې روانې کړې. څو تنه مو لوی څارنوالۍ ته معرفي کړي دي. بلاخره اوس مهال هڅې پر څه روانې؟ څومره کسان نور لوی څارنوالۍ ته معرفي کېږي؟ موندنې مو څه ښکاره کوي؟ سلام، ډېره مننه تاسو له دعوت نه او غرمه مو په خیر. ستاسو محترمو دیدونکو ته هم یو ځانګړی سلام وړاندې کوم. تاسو ښه خبري است چې جلات ما بود یو ولسمشر د حکم پر اساس د اسلامي جمهوریت د بازرس اداره معذف است وتې د کرونا په اړوند هغه پیسې چې مصرف شوي دي او مصرفي دغه څرنګوالی او نور منابع ته په دې اړه اختصاص شوي دي د جدي څېړنه وکړي او نتایج رسنو سره ولس سره شریک کړي تر هغو خلک پوه شي چې آیا په دې برخه کې فساد شوی دی که نه. نږدې دوه میاشتې مخکې مو یو کوچني ټیم سره له ډېر متحده فعال او ایماندار ټیم سره کار پیل کړ. د کار نتیجه مو تېره اونۍ د بازرس ادارې مشر غزل حارث له ولس سره او مطبوعاتو سره چهارشنبه په ورځ شریک کړه. زموږ موندنې دا ښیي چې د کرونا اړوند بودیجې کې ناسالم مدیریت و، حیف و میل سوای دی او فساد سوای دی او نور هغه موارد دی چې جرمی صبغه لري. بناهن موږ په دې تړاو حداقل څلور څلوېښت مضنونین چې په دې کې وزیر معینان برحال او پخوانی والیان او معینان شامل دي او نور د رئیسانو په کچه کسان شامل دي. دا مو لوی څارنوالۍ ته ور وپېژندل تر هغو لوی څارنوالۍ نور تحقیقات وکړي او د سمیت تکمیل کړي او قضا ته وړاندې کړي. تاسو پوهېږئ فساد یو لویه ستونزه ده. فساد باید له منځه ولاړ سي. فساد سره باید جدي مبارزه وسي. جلات ما ولسمشر په خپل کالي اولویت کې د فساد مبارزه نیولې ده او فساد مو جدي نیولی او باید جدي مبارزه وکړو. په دې اړه ساسه کومک ته ضرورت لرو، د ولس کومک ته ضرورت لرو تر هغو په دې اړه کامیاب اوس مهال هم بیا چې پلټنې پیل کړي دي
څلور څلوخ کسان له څلوخ څخه زیات کسان مو معرفي کړي حد اقل اوس معلوم موندنې څخه کړه کې نور کسان به هم معرفي کیږي خیف ملشي بودیجه دا کسان د څلور ولایتو په اړه متت بررسی وکړه د میدان وردک ولایت د نورستان ولایت د هرات ولایت او د بدخشان دا کسان دغه ولایت او مرکز د دوه ولایتو اړوند کسان دي تحقیقات مو روان دي او هر څونه چې نور پرمختګ کیږي تاسو سره به شریکو ولې د چهارشنبه ورځ نه راپدې خوامو هغه د ډوډۍ پروژه ته د قرنطین په ورځو کې وه او میاشتو کې وه په هغې پروژې مو کار پیل کړه او هر کله چې انکشافات وسوه او زموږ نتایج پای ته ورسېدل هغه به هم ولس سره په ډېر شفافه توګه شریک کړو خو یو شی ولس ته ډاډ ورکړو دا اداره ډېره پاکه اداره ده نوې اداره ده متخصصه اداره ده او ټول خپل کارونه په ډېر ایمانداری او شفافیت سره سرته رسېږي موږ د هر مضنون په اړه چې معرفي کوو یې په زرهاوو اسناد مطالعه کوو تحلیل کوو او بیا هغه موثق اسناد چې موږ په بررسۍ کې پیدا کوو هغه له لوی څارنوالۍ سره شریکوو په کومو ځایونو کې فساد شوی دی بشري صاحب چې تاسو تر اوسه پلټلی دي په عمومه کې عموماً کې مدیریت صحیح نه وه سبب سوی چې فساد وسي حیف میل سوی دی خریداران مثلا یو شی قیمت په یو ځای کې یو شی و د څو چند زیات اخیستل سره کیدای سي څو مثال که ستاسې برنامه ظرفیت وسي زه به څو مثاله درکړم مثلا یولس قلم او اجناس د کرونا اړوند په میدان وردک کې اخیستل سوي دي او دا تقریبا 9 میلیون زیات د دو قیمت و موږ خو ظرفیت کوچنی دی ټیم مو کوچنی دی موږ نمونوي یوازې و قلمه دا ارزیابي کړه د دو تفاوت مو له بازار سره ولیده یوازې په و قلمو کې 4 میلیونه افغانۍ زیات ورکې سوي دي او زیات قیمت دی یعنی اصلي جنس او هغه جنس د بازار کې دی هغه جنس چې اخیستل سوی دی 4 میلیونه افغانۍ په قیمت کې تفاوت دی یو شی ډېر مهم دی تاسو ته وایم ولس ته وایم موږ کله چې دغه موارد وڅېړل او د قیمتونه معلوم کړه له 9 مراجعو سره مو یعنی 9 شیوې مو انتخاب کړې یوه شیوه نه 9 شیوه مو انتخاب کړې تر اوسه دقیقه سو چې دا شی تې وایي دا اسناد تې ډېر دقیق دي او هیڅ نوه شک شوبه په دو اسنادو کې نشته نو یعنی 9 موارد مو حال داتې نور موارد نور خلک یو یا دوه موارد تطبیقي موږ 9 موارد پر تطبیق کړه تر هغه د اسناد راټول کړو او ثقه یې کړو دقیق کړو بیا څارنوالۍ ته وسپارو یا هغه کسان چې مضمونین وو له اسنادو سره مو څارنوالۍ ته سپارلی دي ټول اسناد موجود دي د هر یو شخص په اړه په پلسهاو او سلهاو سند دي چې دا شی د سړي مضمونیت په دې مواردو کې نور موارد مثلا د جناح په شفخانه کې په کابل کې کله زموږ تخنیکي هیئت لاړه د پوله د وډه کده خلک بچارګان په دروازې خوله کې ولاړ دي ژاړي شکایت کوي پیسې دې نه لري دوا واخلي او دا دوانه توزیع کوي هم نه پوښتنه ده چې په دوا یا درملو کې څنګه فساد شوی دی او فساد دروښي اول خو هغه دوا د پوله ډکه ده دا باید توزیع سي مستحقینو ته هغه بچاره خلک ته د کرونا سره مریضان و د کرونا د تداوی په خاطر هیڅ نه پیسې نه درلودي او به وضعیت و د دوا به توزیع سي و حال دا چې د پروډکټ و هیڅ نه توزیع نه و مدیریت ناسالم و دوی نه پوهېدل څنګه توزیع کوي او شاید د اختلاس په خاطر ساتل همدغه دیپونه همدې شفاخانه څو ورځې بعد د 10 میلیونه نه زیات د دوا و اخیستلو تقاضا کوي حال دا چې دوا موجوده و بنان دا یو دلیل دی چې ولې دوی دا کار کړی دی او دلته فساد ثابت شوی دی چې دا دوا ورکه شوې ده بنان بل کله چې د مصنوعي د تنفسي مصنوعي ماشین موضوع را مطرح شوه تقریبا شپږ اویا ماشینونه بینالمللي ټولنې بینالمللي موسساتو او بعض تجارانو کمک کړي دي حتی د دغو ماشینو د استفادې ظرفیت نه و په بعض مواردو کې زموږ متخصصین ډاکټران نه پوهېدل دا ماشین څنګه استفاده کړي حال دا چې مریض ته ضرورت و دا ماشین باید په کار وي بعضي ماشینونه اخصصي وي چې هیڅ نه ضرورت نه و هیڅ ضرورت نه و بعضي تجهیزات اخصصي وي فیشنی تجهیزات چې کرونا په اړه هیڅ نه و هغه شی ته ضرورت نه و بنان موارد ډیر دي په سلهاو موارد دي موږ له 1550 نه زیات اسناد مستند اسناد دقیق اسناد له څارنوالۍ سره شریک کړي دي د دستیو په اړوند نو بنان له تاسو نه غوښتنه کوو چې دا موضوع وڅېړئ او تعقیب یې کوي او معلوم سي چې
څومره اختلاس سوی دی او څومره فساد سوی دی. بشری چې بل موضوع د خیالي ډاکټرانو د ځینې موارد سول چې په ډاکټرانو په هلته څه کار کړی و ورته معاشونه نه ورکول چې ډېری نیوکې وکړې په هرات کې هم و په مرکز پلازمینه کابل کې هم دا موارد و. لا هم پر ځینو ځایونو کې بیا د خیالي ډاکټرانو سره معاشونه کړل ډاکټر شتون نه درلود. هم موضوع هم څېړل کېږي. زموږ موندنه په همدې مسله کې دا ښولې ده چې یو تعداد خیالي ډاکټران هم و په لست کې شته. ما شخصیتل کېږي ډاکټر فزیکي موجود نه دی او ډاکټر هیڅ مقرر سوی نه و. په بعضې مواردو کې په پلازمینه ولایتونو کې په عموما په د څلورو ولایتو کې مې تاسو سره شریک کړی پلازمینه پکې شامله ده. په بعض مواردو کې به د مریض څو چنده صحي کارمندان موجود و، یعنی مریض به یو و صحي کارمندان به په لسها و مقرر سي و، حال دا چې ده ته ضرورت نه و. دا هم یو شی و زموږ په موندنو کې غیر ضروري حضور دی د کسانو، حال دا چې په یو بل ځای کې بیا مریضان ډېر و هلته د صحي کارمندانو کمبود و. نو دلته ناسالم مدیریت موضوع مطرح کېږي چې ولې د درست مدیریت نه و سوی. کرونا یو جدي مسله وه، یو ناورین و او حکومت دا په خپل اولویت کې نیولې وه، له ده سره جدي مبارزه کوله. او که چیرې په داسې مواردو کې چې زموږ د ولس ژوند مطرح دی، دلته که څوک ناغېړي کوي، که دلته څوک فساد کوي، که دلته څوک ایفمیل کوي د پیسو، دا نو د حکومت لپاره د منلو وړ نه ده. بل غټه موضوع چې غواړم دلته ووایم، زموږ موندنې ښیي دا کارونه چې سوي ناسالم مدیریت، فساد، حیف و میل، دا نور مسایل، دا د صحي خدماتو په عرضه باندې ډېر بد تاثیر کړی، ډېر ناوړه تاثیر کړی. یعنی صحي خدمات ډېر کند کړي دي، ډېر خراب کړي دي. دا په داسې حالت کې چې هېواد له ناورین سره مخامخ و، صحي ناورین سره. نو بناً زموږ کلي موندنې مو راټولې کړې او دا مو له لوی څانوالۍ سره شریک کړې تر څو نورې زیاتې پلټنې وکړي. کرونا په وضعیت کې افغانستان سره میلیونونه مرستې د نړیوالې ټولنې نور ځایونو څخه هم وشوې. اوسمهال تاسو د حیف و میل څخه خبرې هم کوئ، ځکه څو کسان مو لوی څارنوالۍ ته معرفي کړي. راتلونکې برنامه مو څه دی؟ د کرونا هر روپۍ به څارو، هر روپۍ به پیدا کوو او ولس ته به وایو چې په کوم ځای کې حیف و میل سوی دی، په کوم ځای کې نه دی سوی. یو شی باید ووایم چې بعض موارد کې چې حیف و میل سوی نه دی، بعض موارد کې چې فساد نه دی، هغه هم خلکو ته وایي. مثلا یو گزارش و د پژواک چې ونټیلیټرونه ورک سوي دي او پاکستان ته قاچاق سوي دي. موږ بررسي وکړه، پیدا مو کړه، حتی هغه تعداد چې وزارت ستامې وزارت لاتویلې وي هغه نه هم زیات پیدا کړه. بناً هیڅ حیف و میل هغه کې نه و سوی، ټول ونټیلیټرونه په خپل ځای دي او یو ونټیلیټور هم ورک سوی نه دی. بناً که چیرې فساد نه وي، دا هم خلکو ته وایو چې دلته په دې مورد کې فساد سوی نه. نو زموږ څېړنې ډېرې شفافې دي، ډېرې پاکې دي. که چیرې یو ځای کې فساد سوی ولس ته وایو که نه وي سوی، دا هم ورته وایو چې فساد نه دی سوی، تاسو مطمئنه اوسئ. ډېره زیاته مننه کوم د اسلامي جمهوریت د څارونکو ادارې د اطلاعاتو او اړیکو برخې مشر فیروز بشری چې بحث کوم ګډون وکړ. کور مودان د خبرونو دوام. په کابل کې تیره ورځ د 216 تنه ګمارنو لپاره ازموینه هم واخیستل شوه. په دې ازموینه کې 1300 تنو سیالي وکړه چې 60% یې نجونې وې. د پوهنې وزارت له خصوصي ښوونځیو څخه غواړي چې هغه څوک وګماري چې په دې ازموینه کې ډیری نمرې ترلاسه کړې وي، خو بسنو کې د کمک له امله په دولتي ښوونځیو کې د جذب وړتیا شتون نه لري. د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو خپلواک کمیسیون په خبره د 14000 ملکي خدمتونو د جذب لپاره لومړنی پړاو ازموینه تیره ورځ پیل شوه. پلازمینه که د ښوونکو سراسري ازموینې ګمارنه سخته سیالۍ په مخ کې لري. یوازې د ښوونکو 216 بستونه اعلان شوي دي، خو د داوطلبانو شمېر 1300 تنو ته رسیږي. یعنی د هر ګډونوال لپاره باید 10 تر 15 تنو پورې سیالي وکړي. د دغه داوطلبانو 60% هم ښځې جوړوي. از مکاتبای خصوصی که در کابل اکثریتش وجود داره و در ولایات، ما از اونا تقاضا میکنم که امی معلم صاحبایی که علاقمندی اینجا نشان داده و از یک پروسه شفاف تیر میشه، امی معلم صاحبا را جذب کنه. د لوړ زده کړو وزارت وایي چې د آزاد سیالۍ لارې ګمارنه کولی شي د هیواد پوهنې نظام باندې اغیزمنه تمامه شي او د اړیکو له مخې ګمارنې څخه مخنیوی کوي. هغه وطنداران، هغه دوستان چې واقعا زحمت ایستل دي په دې پروسه کې به انتخابیږي، او دا به زموږ د معارف پر سیستم باندې یو ډېره مثبته پایله ولري. له دې سره د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو کمیسیون وایي
ډیر ژر به 15,000 نور ملکی بستونه هم اعلان شي. 15,000 بست دیگه خدمات ملکی است که شامل معلمین و بستای 56 است که در سراسر کشور بر رقابت گذاشته میشه. 13 ولایتش اعلان شده، متباقیش هم به می ترتیب پروسه رقابتش برگزار میشه. د دې کمیسیون د شمیرو پر بنسټ د تیره درې کلونو راهیسې چې د ملکي خدمتونو شپږم او پنځم بستونه د کانکور په څیر ازموینې له لارې ګمارل کیږي، 1,000 کارکوونکي دولتي بنسټونو ته جذب شوي دي. خو د داوطلبانو غوښتنه دا ده چې لوړو دولتي بستونو کې هم ګمارنه باید د آزادې سیالۍ له مخې په کتبي توګه ترسره شي، څو د ګمارنې په بهیر کې فساد څخه مخنیوی وشي. تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو. د بلاروس په شلو چارواکو د بندیزونو وضع کېدل. بیا هم ښه راغلاست. 2500 ماشومان هرات ولایت کې د خښتو په بټیو کې په کار بوخت دي. هغه شمېره چې د هرات کار او ټولنیزو چارو ریاست د شمېرو په خبره د تیر کال په پرتله سره درې برابره زیاته شوې ده. د دې ریاست مسؤلین وایي چې ډیری دا ماشومان له ښوونې او روزنې څخه هم بې برخې پاتې شوي دي. د نړۍ ته یې د پیدا کېدو څخه څه باندې یوه نیمه لسیزه نه تیریږي، خو په همدغه کم عمر کې هغه څه چې په دې دنیا کې لیدلی دي له سرخوږي او ستونزو سره مل دي. له ماشومتوبه یې ښوونځي کې د قلم او کتابچې پر ځای له خټو او خښتو سره یې سر کار دی. بې وزلۍ اړ کړی څو دغه ماشوم د خپلې کورنۍ نورو غړو تر څنګ د هرات خښتو په بټیو کې کار وکړي. ما چې مکتب نه میریم، ما د اولاد نه خواهیم مکتب بریم. حال وقت درس میاګنه، وقت کار مجبوریم، مجبوری بیاینه به اینجا کار کنیم. ما به خاطر مشکلات یک اقتصادی که دارم میایم سر کره نگاه کار میکنیم. ما حال وقت تاثیر تحصیل می که ما باید اینجا درس بخونیم. هغه ماشومان چې د هر کال په تیریدو سره شمیر د زیاتوالی په حال کې ده. د هرات د کار او ټولنیزو چارو ادارې شمیرو له مخې شاوخوا 2500 ماشومان په دې ولایت کې د خښتو په بټیو کې کار باندې بوخت دي. هغه شمیره چې تیر کال څه کم 900 تنو ته رسیده و این سال چیزی حدود 2500 نفر ما در داشت‌ها و کورهای خشت‌بزی سروی کردیم و متعلق به تقریبا 1500-1600 فامیل هست که به هر یک از این فامیل‌ها با کمک مؤسسات یونیسف و هلپ و کمک نقدی همی فعلا در حال توزیع است. دا په داسې حال کې ده چې هر کال د بېوزلۍ کموالي او د ماشومانو شاقه کارونو څخه د مخنیوي لپاره د پام وړ بودیجه لګول کیږي. هغه کار چې په ظاهره د هېواد د ماشومانو په وضعیت کې چندانې اغېز نه ده لرلی. فامیلا نمیتونه به خاطر مو درآمد فامیلی خور به درد بیاره، مجبور کوروان میکنه کار بکنه. به میلیون ها دلار در افغانستان کمک شده، اما که کمک های چشمگیری هم هست متاسفانه در هیچ بخشی ما ندیدیم که کدام فعالیت صورت بگیره. خو په هرات کې سیمه ایز مسئولین وایي دوی له ماشومان او د هغوی له کورنیو څخه د ملاتړ لپاره خپل ټول توان څخه کار اخلي. نه تنها به کودکانی که اقدام به کارهای شاخه میکنن، بلکه کودکانی که در داخل بازار کار میکنن شمارشان افزایش پیدا کرده. قبلا تقاضای از کمیته از طریق کمیته مشترک زیر نام 35 هست به ادارات مختلف محول شده تا از طریق از این کمیته ما بتانیم منابع و امکانات بیشتری در اختیار بگیریم و به خاطر هم ایجاد اشتغال هم تعلیم و تربیه کودکان اقدامات بشه. د کرونا ویروس خپرېدا او د ورځې لږ مزد څخه د زرګونه کورنیو بې برخې کېدل هم لامل شوی. څو زرګونه ماشومان د یوې مړۍ ډوډۍ پیدا کولو لپاره واټونو ته راووځي او شاقه کارونه ترسره کړي. افغانستان کې ځینې د غالیو تولیدونکي په صدراتي بازارونو کې د مشتریانو د ډیری پاملرنې جلبولو لپاره په قالینو کې انځورونه باندې تمرکز کوي. وړاندې تر دې غالۍ اوبدونکو په خپله د غالیو رول په خپله برابر او طرحې کار کوو، خو له څو کلونو را په دې خوا بیا ځینې کسان شته چې په تخنیکي اړخه په دې کار ته یې مخه کړې ده، خو د ستونزو له امله تر اوسه پورې دې صنعت ځای پاکستان دی او د سوداګرو په باور نړیوال باور هم د دې کار سره د افغانستان نه بلکې پاکستان خپل کړی دی. دلته د پلازمینې یوه څنډه کې یوه کوچنۍ ډله د لاسي اوبدنې و تولیدي شرکت کې د غالیو پر اوبدنې بوخته ده. هغه ډله چې غالیو کې پر انځورګرۍ په ځانګړي ډول تمرکز لري.
غلایو کې پرانزورګرای د غلایو بدون کو تمرکز صدرتی بازارنو کې د پیریدونکو پام راړولو لپاره دی. خو د بازار وضعیت د دوی په خوخه مخته نه زی وای چې د بازار نشټون لامل د لاسی وبدن غلای صنعت مخ په سقوط دی. صنعت رو به شکست صنعتش که از دلش نمیشه کار کنه از زیباد. اول شاید شخص ما خود ما کار نکنیم از زیباد. همین چیزی که در رفع پیسه مصرف میکنیم در رفع آید نکنیم. پس هم در رفع مصرف سر نشه. واجد در تولید نیسته. دلتا دو جالب انزورن تنگ پا تنگی خودل شوی. زلمه خلیلزاده و ملا عبدالغنی برادر. در دقیق تره ترشا تفکر و موخ پتاده. ما عدف ما نمیست از خاطر رسول کردیم. ما میخوایم از یا خواهش هم میکنیم به خاطر کشور ما بیاین صلح کنن، ما هم در آشتی در صلح زندگی کنیم، صنعت ما هم پیش بره، تعلیم ما هم کل چیز ما پیش بره. در شمیرو پر بنسټ څه باندې 1 میلیون کسان د غلایو پر اوبدلو او زرګونه نور کسان د غلایو اوبدنې اړوندو برخو کې په دندې بوخت دي. ان ماشومان 4 سال میشه قلین بافی میکنیم، از کنار قلین بافی یک تایم کورس میریم، از 8 صبح تا 11 بجر کار میکنم اینجا، باز بعد از 11 میرم خانه نان میخوریم، بعد کورس میریم. دزمکی ده غلایو ده منزل و قیچی کبولو کارخونو نشتون و ده غراز ده غلایو صادراتو پر ورانده ده یوشمیر خندو نشتون لمهم و ننگه بنو دی چی افغانستان که ده غلایو سوداگر ورسر مخامخ دی. لده مخی تروسه ده ده صنعت ده صادراتو ده مخا پاکستان جوره وی. هغه هفت چی ده سوداگرو پا وینا ده افغانستان ده غلای نریوال باور پخپل نمکه وی. اوس هم له هیواد څخه بهر د اروپایي ټولنې بهرنیو چارو وزیر د بلاروس په شلو چارواکو باندې د بندیزونو وضع کېدو باندې هوکړه کړې ده. اروپایي غښتلو ډیپلوماتانو د همدې موخې لپاره جرمني په برلین ښار کې ناسته کړې ده. اټکل کېږي چې د بلاروس شل تنو چارواکو د اګست په 9 ټاکنو کې درغلي کړې ده او لاریونوالو په وهلو کې هم لاس درلودلی دی. ځینې چارواکي بیا د ولسمشر الکساندر لوکاشینکو په بندیزونو نوملړ کې د ده د نوم غوښتنه هم کړې ده. ورته وخت کې بیا اروپایي همکاریو او امنیت سازمان نن د بلاروس په اړه اتریش پلازمینه وین ښار کې کوربتوب کوي او هلته ناسته برابروي. د اګست په 9 نیټه د ټاکنو نه وروسته لیکانشیکو د بلاروس د شپږم ځل لپاره د ولسمشر په توګه باندې وټاکل شو، خو وروسته لاریونونو هم په دې ښار کې د ده له امله زیاتوالی وموند. زموږ د نن ورځې خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. له ملتیا مننه کوم. تربیه مو الله مل شه.